السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر فاروجان حسین متوسط د حسین مجروح ټی وی نه مخاطب یم. نن چې ما کوم موضوع راوړی دا نو هغه موضوع شاید ستاد کار نه وي خو د زده کړې په نیت باندې کتنه غواړي. د نورو خلکو په خ باندې موږ راتلی شو، د نورو خلکو په ښېګړه باندې راتلی شو. زمنګ پاکستانی رونه چې د دنیا په هر ګوټ کې وفات شي، کم کم ځای ته زمنګ پاسپورټ زی په هغه ځای کې وفات شي، نو د هغې د راوړلو څه ترتیب دی؟ د دې دپاره کم تنظیم کار کوي، یا د حکومت د طرفه، د بیمې د طرفه، یا کم ملک چې وي د هغه ملک د طرفه چې کمې پیسې میلاویږي، نو د دې د اصولۍ څه ترتیب دی، کم طریقه کار دی، او یا چې کم زمنګ مړینه وشي زمنګ مړی به موږ خپل وطن ته څنګه راوړو؟ د دې دپاره کم تنظیم کار کوي، د چا سره رابطه کوو، د هغوی نمبر بسنګ ملاویږي، یا چې کوم دی داغي سره به موږ رابطه څنګه کوو؟ د دې ټولو خبرو، د دې پروسس، د دې تنظیم په باره کې ټول معلومات زموږ سره به دې ویډیو کې دي. نو دا ویډیو تاسو په خپله هم وګورئ ټول سره پورې. که ستاسو په کار نه وي، الله دې ضرورت ورته نه راولي، نو تاسو چې کوم دی د بل ملګري، د بل مسلمان په هغې کې چې کوم دی دغه کولی شئ، لارښودنه کولی شئ. په دغه سلسله کې موږ نن راغلي یو خلوت شاه لاله خو له خلوت شاه لاله د کے پی کے الخدمت تنظیم صدر دی، او د دوی کار دا دی چې د بهر ملکونو نه هغه مړي راورسول او بغیر څه د لالچ هغه مړي چې کوم دی دغه ته حواله کول، خپل وارثانو ته حواله کول. تو خلوت لاله په خپل پروګرام کې ته حل کړی ستړي مشو. وعلیکم السلام، ستاسو ډیره مهرباني او خوشحاله او آباد اوسئ. ستاسو د ټی وی هم ډیره غټه شکریا ده چې راشي او زمونږ هغه وړې وړې خبرې خلکو ته رسول او د هغې نه پیدا اخیستل. دا ستاسو یو محنت هم دی، خدمت هم دی، او د ښو کارونو یو لویه لاره ده. بالکل جی، دا دی خلور شاه لاله د الخدمت یو تنظیم په نوم باندې دوی کار کوي. دنه تپوس کو چې دی ترتیب څه دی، په کومه طریقه باندې چې کوم دی دغه مړی چې کوم دی دوی خپل وطن ته راوړي، او یا چې کوم دی دوی لکه په کومه معاوضه باندې دوی دلته راوړي، نو دوی به سره به هغه خبرې موږ شیر کوو. جی، د دې خو غټ د هر سیز یو بنیاد وي. جی، او د دې ټول خدمت او د دې ټولې کارکردګۍ او د دې ټولې منډې ترړې بنیاد چې کوم دی دا حاجی یعقوب خان دے په سعودی عرب پر ریاض کې چکم دے. بخر خال داغی سره یو کس وی داغی سره رابطو کولو، داغی خاص پل نمبر هم شته دے، او هغه کې دا خبر هم نشته چې اوره که زما نمبر چاله مو ورکوا، یا هغه ولګي زما نمبر چاله نه ورکی. نه، هغه ته داغر طرف نه دا بیخی هغه پل اجازه تھی چې یو کس راشي او خپل یو خدمت راوړي او د کولو یې، نو هغې کې به دا دغه به موږ سره نه وي، دا اختیار موږ سره نشته دی چې موږ د هغه نمبر چاله ورنه کړو او هغه له هغه د منډې ترړې دغه خدمت هغه موخه نه محرومه کړو. که نه هغه به بالکل باقی دا هغه به رواني، هغه به خپل چې کوم مقصد دی هغې ته به رسي. بیا د هغه په ترو باندې چې هلته د هغه څه کارکردګي، یا څوک مړ شي، یا څوک ډېر مسافر دي، الله پاک دې د ټولو د خپل وطن د حلال رزق ثواب وکړي. بهر حال داسې داسې خلق به دي چې هغوی مړم شي، داسې څوک نه وي چې خدای پاک دا راوچت څنګه کو، که راوچت یې کو نو په هغې باندې منډه غواړي، ترړه غواړي، زی زګی چاته نه معلوم هغه څه خدمت وکړي. هغه غونډ هغه خپل دیرې ته هغه سړی راوغواړي، هلته ولا هغه کوم کاغذي صورت چې دی هغه د سیکنډونو په حساب باندې هغه کلیئر کړي. بیا د هغه ځای نه چې هغه مکمل کور شي، د هغې نه بعد بیا موږ ته رابطه وکړي چې دا کس دی چې کونډې یتیم ته تکلیف ونه رسي، چې کوم پسماندګان دي چې هغوی ته تکلیف ونه رسي، د دوی د ایمبولنس هم غم وکړه، د دوی د کور ته د رسېدو هم غم وکړه. چې په دې کې داسې خلک شته دی چې څوک ته چا نه د لستو روپو لالچ د ایمبولنس پیسې څوک د چا نه وانلي، او نور څه لکه د دنیا په لحاظ باندې چې نورې څه خبرې اترې پکې رانه شي. نو بهر خل هغه غم د هغه ځای نه والي تر د کوره پورې بیا جي دا زموږ خپل غمي چې علي موږ د هغوی نه لاس واخلو، د هغې پورې موږ د هغوی نه لاس نه اخلو، چې څو پورې زمونږ د هغه کور د خلکو سره رابطه نه شوي چې
یا آیا دا ایمبولینس ترغه چا غول پیسې نه دی ورکړي جی خپد دباو باندې ورته وایو کې دی چې ورکړي یا یا د کونډي یتیم نه چا د ایمبولینس ته پاره چا پیسې نه اغستی جی ځکه چې نو سبا ډېره دنیا کې لکه داسې خلک شته دی کنه چې هلته به په یو سیز باندې لس روپۍ لګي چې دا ماکړه ټیک ته دغه منډې مخې خو یو سړی خدمت وکړي خو بیا وروسته هغه ته دغه میلاو شي چې یا موږ دله په پیسې ورکړي وي یا نور څه یا نور څه د هغې د وجې نه موږ باقي د هغوی پسمندګانو سره هم رابطه کوو لکه موږ که یو مړی هلته کې وشي نو په سعودي عرب کې مونږه د یعقوب خان صاحب سره رابطه کولای شو چې کوم چې دا وه د په سعودي عرب کې د پیرسدو د خاورې سره تعلق ساتي یعقوب خان صاحب مونږه چې کوم دی نو دوی ته دا درانه کوو یعقوب خان صاحب سره خصوص داسې هم ملاوي دی چې په هر حال نمبر که تاسو اوریدونکو ته سره شیر کړئ دا هغوی که مثال په تور چاته یک دم مړی وشي نو هغوی د یعقوب خان صاحب سره هلته کې په سعودي عرب کې رابطه کولای شي ډایرکټ په هغوی دپاره چې کوم دی نو کاغذي کاروایي جوړوي داسې ده کنه جی بالکل جی که شپې کو ورځې دا هغه به یو ټلیفون بند نه شي او یو به پکې دا نه وي چې اورېږه سبا به سره لاړ شم سبا ما به پکې بیا نه وي بس دا هغه سره که پر تلیل اول خو به انشاءالله په ټلیفون باندې ټول کار کیږي بس هغه زه ته مقام ته رسیدل دا هغه کار دی بیا هغې کې به د چا نه به ګاډی د هغه خپل شته بغیر د سلاله چا منډه ترله د هغه خپل شته دی بغیر د کاغذ پیسې به هم د چا نه په هغه منډه ترله کې د چا نه ځینه هغوی به هغه خپل خدمت کوي او ټلیفون نمبر یې موبایل نمبر یې دا دې په سکرین باندې همدان سره دغه کوي زمونږ ټول وروڼه هلته الحمدلله چې څونه په سعودي دي نو هغوی سره دې بالکل رابطه کوي او چې چاته څه قسمه تکلیف وي دا به نه چې اورېږه دا ورته ما یا ستاسو د ټي وي په وجه یا زما د خپل وجه نه نه دا به ټولو دپاره بس عام یو روټین وي دا تنظیم صرف سعودي کې نه کنه ټول دنیا کې دا غونډه دنیا کې چې کوم ځای ته زمونږ جی پاسپورټ لې شي جی او هلته به انشاءالله خدای خدمتګاران چې څومره د الله د رضا دپاره کار کوي هغه به ان شاء الله موجود تاسو سره لکه کی پی کی ده کنه دا نور جکم سوبې دي د پاکستان نو دی کی چې کنه نور کسان دي تاسو یره او جی بالکل هغه کی خپل څه کسان دي هغه چې راکم د اغه زه لکه اوس زمونږه د کی پی کی د فار د اغه د ورسی چې سونه زمونږ رونه دي په بار باندې دا غي غون چې سونه هغه ته خبر شوه دي نو ان شاء الله د کی پی کی بغیر خلغه ته که پنجاب د پنجاب او یا د سند او یا د بلوچستان یا د گلگیت چې کوم ځای کې لکه کوم علاقې د کوم صوبې هلته کې دغه یو دغه در ته راغلي ان شاء الله محرومه به نه تري هلته ما ته پل سیز راشي ټیم راشي د سړي د کوم وفات شوي د هغه نوم راشي د پلار نوم کوم چې د کلي پاسمندګانی د هغوی د ټلیفون نمبر راشي نو هغوی بیا ما سره رابطه کوي هغوی ورته دغه ځای نه بیا خپل دغه ورکړي دا رابطه مو سره کړي نو که هغوی د یو ځای ته د تګ وي نو هغوی هغه مقام ته ښه په اسانه باندې موږ لیږو او هغه کار پرې هلته کوو که هغه د ارسي که هغه د ایمبولینس وي که هغه د هسپتال وي چې کوم دی نه یو څیز اطلاع وشي که نه نو انشاءالله هغې کې یو شیز کې به هم رکاوټ نه راځي موږ اکثر ګورو جی اکثر په بعضې ورځ باندې تاسو درې مړې او څلور مړې دا ستاسو په ذمواري وغیره سوله مې تاسو چېرته دی یو تعداد لیکلی چې آیا تاسو د تنظیم تر اوسه پورې څونه کسان جی کم از کم د چار بارہ دو هزار سوله باندې د دې هغه اتارټی ماته میلاو شوې ده جی او د هغې نه دی خوا چې کوم دی تقریبا لکه دی کې د دنیا خلک دا کیږي ارس کیږي کم از کم 1800 دا پاکستان ته لکه زمونږ په لاس باندې چې کم شوي دي نو 1800 په دې کې جی ارز موجودی کم ځای نه موږ ته اطلاع وشي نو کم از کم ان شاء الله هغه هم په ټوله پښتونخوا کې دا سیمه راو شي نو وي د هلوت شاه لاله نمبر یا د دوی سره چې کوم د ملاقات کولای شي د دوی مړه بچ کوم دی نو پاکستان ته بالکل سیف او په زر وخت کې راشي د دوی نمبر به موږ ان شاء الله بل سکرین باندې پرې دو ملګری به ګوري دا ملګری دا ویډیو شیر کې نور ته پوسونه هم د دوی نه کوو د حکومتي لاس تاسو سره سي یا حکومت تاسو د کارت په وجه باندې په دفترونو کې اسانتیا پیدا کوي بالکل جی هغه چې سونه فاونډیشن دی جی
مسله دا چې سړی کار اواله کې او موږ نمبر ورسره نو موږ داغه په وجه داغه سره قدم هم نګدو په دې وجه نګدو چې کم از کم یو سړی سره لالچ مال چې اپ سړی دا ورکی یا سو غاله غوټه باندې په دغه باندې شي کنه پتم به شي نو داغه د وجه نه او د تخپې د یو سیزم داغه یو دغه نمبر بس پاغي باندې او تاغه لین سړي پاک خپل لین باندې رواني چې یو ځای کې موږ تر رکاوټ نه راځي چې یو کار پیسه بیل الله یو د الله د رضا کار وي نو ان شاء الله هغه ټول کارونه الله پاک کوي نو انسان پاغي کې څه دغه نشي کولای زموږ سره په لاین دی هغه ورته سیده کول دي نور چې سمنه او تاسو مقصد د الله رضا ګرځول د خدمت نو ماشاءالله بالکل جی چې کم کسان دا غزینا مړی شیل ته کی راځي دا غوي د پاره سپه کې چې تاسو بالکل جی لکه زیاتره خلک د سیدی کنه چې هغه د سنم نه دی خبر کم کس پدې مړی پسې یا په خبره یا اسلام آباد یا لاهور ته جی نو هغه به کم از کم 24 غنټې مخکې زموږ سره رابطه کوي نو ان شاء الله هغه ته پاره کې بالکل خیر یو بل تاسو له خبره وکړه چې د پیکیج د پاره لکه زیاتره خلک د سری چې هغه پاسپورتونه لکه کده دوه کالونه مخکې مړ شي نو هم پاسپورت ورسره پروت وي کاغذونه راشي یا شپږو میاشتو کې دننه مړي یا په اتلس میاشتو کې مړي یا په دغه خبره د دوه کالو درمیان کې مړی کنه نو هغه بیا دغه شان هغه سره کاغذونه پراته او دغه نه کېږي نو هغه له پکار دي چې لاول د کاغذ چاته خي په دې باندې چې کوم پروټیکټر یې هغه دي چاته خي نو په هغه باندې چې کوم مقداري نو هغه دی بیا دغه سره پروټیکټر آفس بیمې پال دغه سره دی بیا ان شاء الله تعلق ساتي او بیا چې دینه یې باو ټیمی نو هغه زموږ خپل محکمه او خلک او ډیر دین او دا په دین باندې او په اعمالو باندې او په اخلاقو باندې مال اعمال خلک دي هغه زموږ پاکستان لاغه مورسیز فاونډیشن کوم محکمه چې دا عوامو ته برابرول شي تاسو پیکیج ورکړي چې هغه تاسو راوړي دي ورسیز بالکل جی بالکل هغه په خپل باندې الحمدلله زموږ د محکمو خدا کار دی چې هغه کم چې مدعي کسي هغه مثال په تور یو کس مو وپات شوی وعده کړی نو خزه به کنه انو هغه کوم څه شرط نشته خزه خپل خزه ته به حواله کیږي که مثال په تور وعده نه کړي نو مور پلار دی مور پلار کې به خامخا یو ژوند دی صحیح شو را کنه نو هغه حق د هغه په لاس باندې هغه ته ملاویږي او هغه خپل کار صحیح کوي بغیر خل دا چې خلک می چې هغه زما زیات تر ډیرو خلکو ته دا دغه دی چې کرور ژوند دی نو اورندار مې اوریرونه مې اوریری مې کنه خو چې زه ډیر افسوس په دې خبره باندې کومه چې رور ژوندې مالک ولې دل زمونږ کار دی چې هغه ته څه پیمنټ شوی یا ورته څه پیسې مې سي ملاو شوی و مې لیدل په دې خبره مالک بيخي سم جړه راشي چې بیا هغه رور دا هغه رور بچي او خزه بیا دا هغه کور د خلکو دشمنان وي کنه نو تا خو لکه په کارم نه دي خدای پاک دې د چار سر سور هم نه ختمي کنه په دولت په سړی سو کې لکه جګړه داري چې ما په خپل ولي دلته په خپل ورغلې ما او دا غوي غ پیسې لزره مردان سړی ما واغه بل زی دي او هغه کینو دا ډیره نامناسبه خبره ده بالکل د کوارد سړی وای د دیر سړی او نو زه هغه خبره ته یقینو که پاګه ډیر زیات خپکیګه ما اځه مونږ الحمدلله پاور شته شو د یتیم د یسیر د کونډې د رنډې به ان شاء الله کچ بندې وما یو روپۍ هم څوک ځای نه کی چې دا هغه ته ورسېدل نو نه رسېدل نو ان شاء الله په دې خبره باندې با کلک ولا دا سې څوک پر اس کاوري کال یو نیم یا دو کال د مړي وشو راغلي او کاغذونه ور سره پراتی او تر نن وخت پورې د حکومت نه د بیمینه هغه د سه ملاو شوې پر اس کني کنه نو هغه ته سره رابطه کول بالکل جی کولای شي خلک د ورځې رابطه کوي هغه د شپې 2 بجې 3 بجې 4 بجې ان شاء الله زموږ موبایل د یعقوب خان صاحب 24 غنټې کولاوي سلور موبایل دی ور سره او سلورم په دې خدمت کې چلیږي او دلته چې زموږ سره کوم نمبر دی ان شاء الله ته بده وایم چې دا خو تاسو ډیره خولي موضوع راوړی دا او دا خلکو د پاره راوړی دا چې دا وي په پردی وطن کې صرف یو الله دی دا غوی نور څوک نشته صحیح شو لکنه او تاسو دا غوی په خدمت کې راوتی نو هغه بل څوک نه دی زموږ رونه دی
بالکل جی کتون کو دا خلوت شالالا گورو اغي اخیره پیغام سور کول غواړي بیا هم بد سکرین باندې موږ مختلف نمبر تاسو ته پری خودلې ک تاسو څه قسم سوال وي نو تاسو پاغي باندې دې سره رابطه کولای شي خلوت شالالا اجازه نه اخلو خو هغه نه مخ کی ک تاسو څه پیغام وي چې هغه دې کتون کو دا ور کول غواړي بس جی زمونږ با معمولی غونتی پیغام دے په خدمت کې به ان شاء الله دا د الله والا کار دے او دا الله والا کار انسان مل دی الله تاسو په دعاګانو باندې به دغه مقام ته مونږ رسو او الله دې نه هغه کار نه کوي چې په هغه باندې کونډې یتیم ته یسیر ته زمونږ نه تکلیف ور ورسي چې دا هغوی خدمت وکړو دا هغوی دغه مړو هم خدمت وکړو دا هغوی دغه بچو هم خدمت وکړو دا ہوئی داغا کنڈو او تمنگا خویان دی دی اللہ دی نبی پر دے کئی دا ہوئی بم ان شاء اللہ رونیو آگا کم اگی خپل روڑتا دا مور راؤڑی روڑتا دی دونا با پتہ دا غبانی نشو منگ تا دی پا خپا دباو دی راتا ہوئی خپا پا سخل پا بداوی سر دی راتا ہوئی منگ پا ان شاء اللہ چی داغی داغا دا تاو دا تبی جواب به ان شاء الله موږ په اخلاق او د مين او د محبت او د سره ورکو د خیر سره ډیر مننه خلوت شال الله عمر د ډیر شاه او الله د همت در کی چیاره سړی خپل کار پری دو د منډ پسې زی اجازه در نغواړو د خپل همکار مجروح بابا سره او د خپل کیمرامین عبد الله مشرق سره چرته چې خوشاله اوسئ دا میسج مخکې فارورډ کړئ ملګرو سره او کته چته نوی زمونږ چینل ته نو دا سبسکرایب کړئ ډیر مننه نلا پامان.